podcastu Drama. De Malek Jagra. سژنی کوک نارخو بی جوری دی نو د خیر سره سش کالبمی د خاور را پورته کی. سلام علیکم سرپراز، دا نن څنګه پښنا سار کی راوتلی؟ وعلیکم حضرت ګله، دا چې معلومیږي چې نن سبا ته هم له خوشحالی خوب نه لري. شنو دا را تو وایه چې ته په دا شنه خړه دلته څه بد کوې؟ ښه لمونځ دې کړی دی که یا؟ راسه لمونځ به دا د پولې پر سر سره وکړو، هسې خو هم ځو ته د ملا صاحب ښه نه ایسو. زموږ او د ملا تر منځ خو اوس د کوکنارو توره پښې تېره سوې ده. یاره لوټ هم بد شی دی، او تا د چا خبره د پښو غوندې ایمان دې پر راوړی دی. ملا صاحب خوارکۍ نو څه ملامت دی؟ اوس نو ښه سو، اول خو ته تر ما د مخې د کوکنارو پر سر ولاړ وې، او د سهار لمونځ دې هېر و، او بل زوی دې لوی سه. دا لوټ خو نن سبا هر شی دی، هم سپر دی هم ګډۍ ده. بس چې درسره یې هر سړی به دې قدر کوي. دا د کلي ملک خو د کوکنارو د برکته ملک دی. ته یې دا نن د کوکنارو په اصل ور واړوه، هغه سپېره غلام جان دی. یاره ستا له دې خبرو خو داسې معلومیږي چې د ملکۍ خوبونه هم لکه چې وینې. هغو خو وروستۍ خبرې دي. ښه دا راته ووایه چې د نیش وهلو د پاره دې خلک پیدا کړي دي که نه، چې نور یې له خیره سره غم سره وخورو. نن سبا خو هر سړی په هغو پسې ګرځي. څو کسانو ته ما هم ویلي وه، خو یو خوا بل خوا په کارو اخته دي. نه پوهېدم چې دا زوی مړی به د کمه کوو. ښه نو اوس به دوی ته هم په نوبت کې کښېنو. دا د کشپ زامن خو اوس ځان پر یوه او پر بله کوي. ملایانو ورته ویلي دي چې دا ګټه حرامه ده، اصلي ورانه خو دلته پیښه ده. دا دونه خبره نه ده. په کوڅه ډب هلکانو کلی ډاک دی چې پیسې ورکې بیا نه د ملا اوري او نه د ابا. ستا خبره سمه ده، خو ته پوهېږې هغه کسان چې نیش وهلی سي ډېرې په هیروینو اخته شوي دي، نو د دې خاطر اوس بیریږي. دا څه وایه، کوکنار څنګه په بوټي کې سړی روږدی وي؟ ستا مغزه خراب شوي دي. ګوره چې د هیروینو کاروبار کوي نو بیا په هره خوا یې ځان خبر که. ښه نو ته یې خبر، ته راته وایه. رښتیا درته وایم، تا ته چا وویل چې کوکنار وکړه؟ خپل غنم به دې کرلی، اوس به دې کندوان ډک وای. ستا یې په دا غټو غټو کارو څه؟ خدا ته راپسې وې، زه خو په خبر هم نه وم. زه درته وایم چې کډو یې کډو، له کوکنارو سره چې سر و کار سو نو خامخا به په اخته کېږي. لیرې نه ده چې تا هم انشاءالله لکه پوډري ملنګ یو ورځ په مردارو لښتیو کې ووینم. رښتیا ملنګ دې را یاد کړي، دا خو بیخي د سړیتوبه وتلی دی. تیار ځناور دی، هغه تیره ورځ په ملا صاحب باندې لږ چوار کړی وای. سلطان اکا یې لاس ونیوی، کنې په ډبره یې ملا صاحب ویشتی. وام جناور خو بیا هم ښه دی، سړی خو بار پر بارولی سي، پر دې ملنګ خو بار هم نه سي بارولی. حقیقت خبره خدا ده چې موږ هم د خلکو سره ظلم کوو. دا خوار خو پوډور دا هلته راورساوه، کنه نو خوار سم سړی و، ټول ملک یې پالل. بس بس نور دی، دا د خولې بریکونه ونیسه. زه پوهېږم اوس دا راته ووایه، شراکت راسره کوې که نه؟ ته ولې خواشینی سوې؟ عجبه سړی، ته خو مې زوړ انډیوال یې، او بل دا چې زه د نیمې لارې انډیوال نه یم. ښه نو چې داسې ده، همدا اوس ولاړ سه او یو څو کسان را پیدا کړه چې د نیش وهلو کار شروع کړو. هغه دې لمر هم را وختی، کورشا دې لمونځ را باندې قضا کړي. سمه ده، خو که یې پیسې غوښتې بیا څه؟ ته یوه را پیدا که، نور بیا زه خبرې ورسره کوم. سرپرازه سرپرازه، تا ته وایم. څه وایې؟ ته راشه دلته راشه. پولیسان راغلي. چیرې راغلي دي؟ څه درته وایم،
هلته د خلکو کوکنه راړي دلته نه دي راغلي هلکانه ویل چې سبا ته بیا راځي ویلی چې په کلي کې چې څه کوکنار کرل شوي دي دا ټول اړي ما نه درته ویل چې ژر یې غم وخوره ښه نو اوس هیڅ چا هم څه نه دي ورته ویلي نو د خلکو زور د پولیسانو سره رسیږي که رسیږي که نه رسیږي نو دوی خو زموږ روزي په لغته راوهي باید مخه یې ونیسو دا زموږ کلیوال ټول همداسې بې غیرته خلک دي تر تا پورې ټول خو کوکنار نه دي کرلي دوی ولې زموږ په خاطر د پولیسو سره جنګ وکړي رښتیا هلکانو ویل چې پولیسانو د ملک صاحب څو پټي واړول او سبا ته راځي باقي مانده پټیان یې هم وراړي ښه نو دوی نه دي خبر چې د ملک زامن په مرګ هم نه دي بند او هغه لیونی انډیوالان یې نه دي ور معلوم ټول لیونی سپي دي سپي د پولیسو ماموریت ته خو به اور ور واچي اور یا اوس هغه پخواني پولیسان نه دي دا وارې ټانګونه هم د ځان سره راوستلي وه یو خو ته مور خوړلې ډېر بیرندوکیې چې داسې خبر وای په ژوند مې شراکت نه درسره کاوه ته هر وخت په مارش خان وایې ښه نو ورسه د پولیسانو سره ته خپله جنګ وکړه زه خو په یوازې سر جنګ نسم کولای باید دا ټول خلک چې په کلي کې کوکنار کرلي دي راټول شي او مخه یې ونیسي سبا چې د ملک دا اړوي نو بله ورځ زموږ دا هم اړوي دا خو دې سمه خبره وکړه خو زه یې په بلا وهم تو خو ما پیژندلی یې خو راځه چې د ملک کور ته ولاړ شو د هغه سره به خبرې وکړو چې هغه څه وایي دا دې سمه خبره وکړه د زه چې درک یې معلوم کړو چې ملک څه کوي هو ښه رښتیا څوک نن پیدا نه کړې چې دا نیش ووهي بس یو هغه د شمی اکا زوی شیرمحمد ویل چې زه به درسم سبا ته به راسي ښه او درځه سمه ده نو اوس به یو وار ملک ته ورشو بیا به د شمی اکا زوی وګورو والکه پاچا ګله وګوره چې دروازه څوک ټکوي پاچا ګله و پاچا ګله دا په کوم ګور ننوتی دی ښه دا ده چې په خپله ورسم ور خلاص وکړم دا دی دا راغلم سرپرس ستړی مه شئ حضرت ګله تاسې څنګه دې خواته راغلی ملک صاحب بس دا د پولیسانو له بیرې راغلی یو ښه سو چې راغلاست نن سهار خو ما له دا څو کسو کلیوالو سره چې کوکنار یې کرلې وه خبرې وکړې یو ته او حضرت ګل پاته واست ما ویل چې نن به تاسې هم وګورم ښه سو چې راغلی راځئ د ننه او ملک صاحب د پولیسانو که وار له واره مخه ونه نیسو و زما یې هم دوه پټیاړې ولیدي چې همدا اوس یې غم ونیسي دوی خو بیا مخته کیږي ملک صاحب که زما منې نور د دې کوکنارو څخه تیر سه پولیسان اوس هغه پخواني پولیسان نه دي اوس وسلې لري ټانګونه هم ورسره دي خدای مه کړه تاواني دي نه کي ته خو ډېر ډارن سړی یې سرپرازه د حضرت ګل څه وایي ملک صاحب د حضرت ګل په خبرو پسې مه ګرځه اوس دا راته ووایه چې څه به کوو تر سبا خو وخت لرو موږ تاسې با سرپراز وروره زما په فکر بله لاره نسته له ما سره هر څه سته خو ته داسې وکړه چې یو څو کسه راپیدا کړه ما نورو ته هم ویلي دي چې د شپې راسي دلته به خبرې سره وکړو بس سمه ده نو وخت کم دی زه او حضرت ګل به درڅخه ولاړ شو زه هم وزم خو ګورې که چا پیسې غوښتې نو غم یې مه کوئ ما سره پیسې ستا هسې خلک را پیدا کړئ خلک